دومره دوستان دي خو ګرانه یې بینوز نو زما سلام قبول کا افسانی خوري. وعلیکم سلام جار مسلم ډیر مننه اما سر نه جزیل. کدا خبره دی لاره وابطانی ته دلته وکړه نو بس میوټ سولې دا خبره مدي کا سلام خوري. وعلیکم سلام. دا غوانی ماشومان مدرسو ته بوتلی و بیرته راوستي سل په سلك نیروانه ده ګوره چی شو ویله ارمان وروره سلامونه وعلیکم سلام دی بیچاره کانو خو بس دغه رقم ای شاقه جوړه مقبول جان سلام کی دا مقبول جان یلا سوک دی سلام خور جان. وعلیکم سلام. سلام علیکم زنګ شه یا رب العالمین. ګوري چې ارمان ورور ناز دی شایسته نجلۍ ډېر را باندې ګرانه یې وی قربان مسمنه. دا تاسو ته خبر سلام نه ورته وکړه جواب نه راکړي نو هغه ته خلک ډېر ناست دي سلامونه دي ورته نه ښکاري او ته خو بيخي ورته سړی نه ښکاري صفا حالات خبره خو به خدای ورته دې سمو يا ارمان ورور ول دا سوي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته خور جان. وعلیکم سړی خو نه السلام. ده کنه ښځه ده ما فالو کې خوري سامه ده يا سلام. انت خو زو عليكم وای ما خدوی نه پويږي زنه مونږ نه سمخت له زکه چې نمونه په انګلیش باندې ما دوند سواد فوق العاده نه دي سلامونه خوږي خوږو يارانو. وعليكم رجاله السلام. وعليكم السلام برجاله تدير را باندې ګرانه رښتیا ان شاء مننه الله قربان مسلم تاسم پر ما ګرانه پر چا چې ګرانه يا نا پر اوس ما که سوي ده کنه درته وایم غوته نه مني دي ما کله کله سلام خو هغه شو یو تاسو ټیم پی ام بيس هغه ټیم چې غوته یې وروسته خاصي مقبول جان په وطن ما ينش سلام ټیم شخص دې شاه ډېر مننه قربان مسلم. اوکي الحمد لله ما خو در سره فالو کې شپېته فالوور لرم صحیح تیک تاک خلاص ځان ته مې خندا راسي. تمه په ټول ټیک ټاک کې بد راځنه چې بد در اعظم دې ما ټیک ټاک نو افسانه ته ورسه چستاسه بد بد در اعظم بلاګ زما نه کدر زغمه غایه دي خې بد راځي ولې چې تاسو سره خبرې نه نه پری تا په دروازه نه دا اصل پر تا بد مېن در دي دا څوک چې ته وای بد مې در سره راځي معنا دا دي وای خبره ډېر را باندې ګراني ورته ډېر مننه د مينې سخت دي. ورسه ور واړه شرمېږه مو ورسه زړګه څه کار کوي سارا بدماشه تیک او تاک بدماشه تیک چیرې دي تاک تراشه کندل ته دغه هغه دې کوم چې کوم یو غلط سړی دی ول د عملیات په دا ټول تیک تاک ستاوي ته کوم وي قربان سمجار مننه اشه اوس څونه که تو غلطه خبرو کې بدماشه جنۍ مو ګوره کارو باز دي ته ډېره خواږه یې ګران تاسو خپله خواږه یست. ورسه شاقه مشر میګه زړګه السلام علیکم. هغه زه کې د پاکستان بخنو یم. کې تاسو شرم سلام. نشته وعلیکم السلام ورکه خدای دې خوشحال لرم. او امر خدا د بدماش جنې چې راغلو غلط سړی اکاونټ یې مغه کله مینځه ورته ویسه څنګه چې زما اکاونټ مو له مینځه وړای وو یاره دا اجي بدماش ګلې جنۍ مینځه چیرې ورکه ده؟ دلته ما سره دوه بدماش جنې کیانې دي یو ولای ده دا دوی بیا د کمی سوی دا په یو چې دا په فرانس کې وستي یو دښمندار د دوه درې په مننه وزلې قربان شه. نو په بیا قربان نه مسمه خفه جا کیږي تاسو تاسو مهرباني د زه دي ولا خفه کړم مینوال دیوم خو زره می ما رامات کی یاله د دشمنان دي زره بس مات ما چې شو کنه سم الحمدلله هو سه قربان څنګه یې شمه تورک خو شای خاله جان هم دلته زړګای نو نخ کار کې ته وطن ته تللې د ترکیه نه مینه واده به منه. د ترکیه نه مینه واده به منه. وعلیکم سلام. څوک د بات ماشي دا کینه ګور یا لاندې تاسو سپرایت کې نه کړی میسج کومه وکړل سیو سو سویت مننه قربان مسم تاسو څنګه خپل یې برو سپیت یا شم زړه الحمدلله ته څنګه یې جار سم سلام. سلامونه سدیت کوي تاچنی د زمانو دیو چې نه دیو کومه واه دیو چې خو نه یو ور زړه نجیب تاک الله دی لسته گف دی انا جبلا وای وای د جما سلام د تنخ کاری افتانه يا ورته ویل نشکاری خو هغه وخت کې ورته ما د شیرین سره خبرې کولې نو سلام سلام لکه ګلان قربان سم مصطفی بيقرار مسافر بيقرار مسافر بيچاره ته یو خاصه مسافر سي بیا بيقرار هم سي بیا خو نو بي خبر باندې جان وعليكم السلام سړی مس ځوانه سلام فرام پاکستان. وعليكم السلام وروره تاسو دوه گیمه وکي کنه سلامونه نقيبه وعليكم السلام ارمان ورور نفر لري زه در ارمان ورور سره گیم نکوم در مخ خو ارمان ورور خپل نفر ماته راوستي.
سلام وعليكم سلام نا خو گیم خو ما سره څوک تام نو د ما کسان هم کم دي زه خو گیم ته خو یاسې بل دفعه باندې بیا مې را گیر کوي نو يا غدا فخنو غدا فخنو خو دا دفعه ما شه ده ته پیری دته ما سره هغه خلک دي ټول هغه لایک ورکړي دغه لایک نه ورکړي هغه واري چې د سونه کوشش کړی وای ګټه دې نه سای آیا واري چې په دې وخت کې انټرنیټ هلته خراب شوی و کني په هغه ورځ بالکل یو گیم هم نه سای ګټه. وعليكم السلام. انا خوري لك لالا هم ګوري اوس بیا ګوري یاره وای څنګه وچ نه ری یاره زه بيخي ستاسو د وجه لیونی سوی ما څه وکم کمې خواته لاړه سم اسمان تم لاړه د خطو نسته لیلا مجنون خو نه وختلې خو ذات من ختم شربت ګله راغلم شدې وکړو زړګی چې راغلم نیم ډېر خطرناکه ده شربت ګله تا قربان سم ډېر خطرناکه نوم دی نه ده زړګیا شزه به څومره په مینه محبت درته بیا نوم اخلي شربت ګله دې غواړی شه د ټیک ټاک نوم دی شربت ګل خپل د خانیم سره به ولا کاغذ ګل نه په دا به ما مغې پیخې کنه باور وکړه سلام د خانیم سره ما دا به ما غي ور باندې خې نو کنه دا خزه خو چې دي کنه غو ماشالله بیا خپل خواندان ته ډیر خواږه خواږه نمونه دي شربت ګله دا په خانی شې چې مال دي د تو خپل خواندان ته وسړو جما ملګری و نو هغې ویل چې لکه مېرمنې دا چې لکه رنګ نه لږ تور هغه جلکي چې دا یې خوښ وله مینې نه به یې ماته تور مخې ویلې وې نبی جانه تمنا تمنا یو به ښه تمنا انصاف ځکه لکه د خاوند دی تا ته وایي چې شربت ګلې دوستان عزیز لطفا پیج ما را فالو کنید په پښتو یې ورته ولیکم کورکی اول سلام ته ته بیا تو په یو وخت ګلخانې وستم ګلخانې مزړګای خدای مې د ګلخانې نه نو باسي قربان ته خدای دې تام ګلخانې هغه ټول ورځ ټول ته دوه کی چې باور کار یو ته وایم چې تاسو ته چې ګلخانې افسانی پوی کچ ز ګلخان چاته وایم دوی دلته خفانه زی باد خلک کنه موږ ګلخان هغه کس ته وایو چې په ژوند کې یو کس ولري مطلب مینه ولري او تشبان یاغه کسان ته وایو چې ګلخان نور په ژوند کې څوک نه لري څوک نه لري او که څوک وایي چې ګلخانان ته خدای مو ګلخانان ته کله د دې ټیک ټاک ته ورسی لایک ورکړي کله د دې ټیک ټاک ته کله دلته کومنت کوي کله دلته چې مطلب یو ځای کوي چې سپاک وچ سپیږي خو در اخره پرې تشبانې پاتې پر ما خپل خوان ډیر ګران دی زه جان ورته وایم وای پر ما خپل خاون ډیر ګران دی زه جان ورته وایم الله دوا دي سه پر ما مې مخاون کړان دي خو زه جان نور ته وایم زه خطر ورته وایم نبی جان ته ګل خانه ک تشپانه ته منا خپل دې بند ک دل تاغه سارا بدماشه ناست د میوټ کړي دي نور د خپل بند ک دا ته سبای صاحب ته خراب سی وی الله تینا جان است خبرې مې په یاد تا خو زه پر کومنت کې د خبر راته کړی چې زه شپږ ورځې به مستا پر خبر باندې سوچ کوم بیا به مې وایي چا په دې ګرځم یو ثابت انسان راته په کار ته نه نه نه